الرحيم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثيل له ولا مثل له لا ولد له ولا والد له ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين أما بعد هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمي يا ربي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم سلام على خير الأنام وسيدي حبيب إله العالمين محمد بشير نذير هاشمين مكرمين
عطوف رؤوف من يسمى بأحمد. خپل ورکی پس گرزم دا دنیا کی د قارون د دولت نو جاسوس نیما. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على النبي الامين. اللهم صل وسلم على النبي الامين. واجب القدر زما ډیر محترم او معزز او مشرانو د دې علاقې او د نورو علاقو نه راغلو مؤمنانو د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت عاشقانو مؤمنانو الله جل جلاله د استاسو زمونږ د ټولو د حاضری په خپل بارگاه عالیه کې قبول او منظور او فرمایي. آمین آمین آمین. او دا د جمعې ورځ دا فرض مانځه پورې چې کوم وقت او زمانه دا الله دې دا زمونږ په قبول شوې عبادت کې په مونږ باندې تیره کی. که موعظ او نصیحت چې کوو الله دې اول مونږه او بیا تاسو ټولو سامعینو ته د عمل توفیق نصیبه وګرځئ. ورونو اکثر زمونږه ورونه مشران میلمانه د نورو علاقو نه په ډېرې مینې او محبت سره خلوص سره راځي. په کار هم دا دی چې د هغوی دا علمي تنده او د دوی دغه د عشق په نور باندې منوره سینه د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په مبارکو ارشاداتو اورېدو سره نور منوره شي او د حضور علیه الصلاة والسلام د عاشقانو صحابه کرامو د هغوی د حضور پاک سره او د الله جل جلاله سره د نهایت مینې او محبت هغه خوند او لذت زمونږ استاسی سینې ته راشي نو دغه لږه ناسته دی الله زمونږ په خپل بارگاه کې قیمتي ناسته وګرځئ. آمین او رب لایزال دی را رسیدون کی مشران ملمانه او را روان ملمانه عام مسلمانان ټول دی الله رب العالمین د عظیمی خزانو د خپلو خزانو نه په خپلو حلالو مالونو باندې نورم چکم دی رنگ او فرمایي. او خدای پاک جل جلاله دی یو مسلمان بلته نه محتاج کی. د حضور علیه الصلاة والسلام د زرینو اقوالو پیش کول د صحابه کرامو د زرینو اقوالو پیش کول د هغوی آثار وړاندې کول د هغوی د هغې اعمالو د هغوی د اقوالو د افعالو د احوالو زندگی پیش کول دا د حضور پاک صلی الله علیه وسلم سره د مینې او محبت اظهار دی ځکه حضور پاک فرمایي چې ما باندې زما صحابه ډېر ګران دي نو چې کله د حضور علیه السلام د چا سره مینه ده او کم خلق حضور پاک ته ګران دي او مونږ او تاسې د هغوی ذکر کوو نو دا قبول شوی عبادت دی انشاء الله. ورونو الله جل جلاله فرمایي ومن الناس من یشری نفسه ابتغاء مرضات الله. دیکھ اللہ جل جلالہ د پاک و مومنانو د قلوب و ذکر فرمائی
دیکھ اللہ جل جلالہ دا پاک و مسلمانان و دا ہغوی دا شان بیان کئی دی آیات مبارکہ کی اللہ جل جلالہ دا آغا خلق و ذکر کئی چاچے اللہ باندے زان خرس کو اللہ رضا و آغستا دی آیات مبارکہ کی اللہ دا خپل و عاشقان و پتنگان و ذکر فرمائی تولو وی الحمدللہ ومن الناس من یشری زنی دا خلقنا اللہوی حاق خلق بے چی اغوی دا اللہ سرا دا سودا عہد کئی زان خرسائی بچی خرسائی اولاد خرسائی مال او جیداد خرسائی دا اللہ جل جلالہ رضا اخلی اللہ فرمائی ندوی بزما دا سودا دا بازارنا نا امید نزی اللہوی زا دیر مہربانیم رحم کون کئیم پخپلو عباد الصالحینو باندی کم بندگان چی ما سر سودا کی اللہوی زبائی بے برخی نپریدم عظیمی اولوی لی برخی بورکم انشاءاللہ قرآن کریم دا نزول زمانہ کی صحابہ آگا خلق دے چھے آیات آیات مبارکی اوریدلو پہاگی بے عمل کولو کہ کلب دا سخا دا میدان خبر راغلا نو صحابو دا دریغ ندیکڑے چھے یا اللہ پرنمو یو لاکھ روپی ورکڑی پرنمو یو باغ ورکڑے پرن دا پلان کئی غزوین راغلو نن بیا اللہ منتوی چھے رازی بیا رسول اللہ فرمائی چھے مالو غواری اللہ ستاسی مال اللہ قبلی ستاسی بدن اللہ غواری ستاسی بدن اللہ قبلی ستاسی بچی غواری اللہ ستاسی بچی اللہ قبلی اگوی دا نوی چی یا رسول اللہ پرون منگ تلی نو پرون منگ مال دولت ندے ورکڑے پرون منگ باغ ندے ورکڑے خود اری و رضی دا پارا نوی نوی قربانی صحابہ و پیش کرلی ہر و رست اللہ نوی نوی نظرانی اگوی پیش کرلی ہر و رضی تا اگوی دمین او محبت اظہار پر رنگا رنگ رنگونو سراؤکو اللہ جل جلالہ دہاوی شان بیانی کچر دا صبر خبر راغلے دا صحابو دا صبر انتہا اللہ اکبر کل صحابو سرا دا مال متا خبر راغلے نو قسم پخدے چا غی زان تا خوند او لزت لری او چی کل دا صحابی کرامو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دولان دے دا سق اسم اظہار مسئلہ راغلے نو دا حضور پاک مجلس تراغلی پرشتیم پہ حیرانی دی چی یا اللہ دا اللہ سرنگ خلق ولی دا جبرائیل علیہ السلام کہ دا مصطفیٰ علیہ السلام دربار ترازی خود دا جبرائیل امین دا موسیٰ علیہ السلام مجلس تم راغلے ہو کہ دا جبرائیل امین علیہ السلام در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دربار عالیت رازی نو در ابراہیم خلیل اللہ حق دربار تمراغے چخپل پلار ورتوی زویتا پدا سے لار باندی وینے مچے دا زمان دا آباؤ اجداد و خلاف تا مایوساو نا امیدہ دخپل کور نا اوزی او دان دور او زمانہ دا چھے عیسیٰ علیہ السلام دخپل قوم سرا دخپل قوم سرا چھے کلا خبر راغلا نو اغا کل عیسیٰ علیہ السلام قوم نا مطالبہ اکڑا قوم دہاغی ملگری شہیدان کل نا امید میدان باندے پری خودو عزیزانو اغا اللہ جبرائیل را لیگی تلاش زماد پیغمبر دا صحابہ و حالو گورا صحابہ اکرام دا حضور پاک پا مجلس کی سق قسم کارنامی پیش گئی سق قسم قربانی و تغاڑک دی سق قسم دمین او محبت اظہار فرمائی حضرت جبرائیل علیہ السلام پا یوم قد احد باندے راغے عمر بن جموح رضی اللہ عنہ دا پخپا معذور دے اے پخپا معذور دے سلور زامنی دا احد میدان تا
د رحمت للعالمین په قیادت کې د احد میدان کې جنگیږي. ما خام ټیم ور باندې راغی. عمرو بن جموح رضی الله عنه ما خام ټیم دی، بی بی سره ناسته خبرې کوي. بی بی ورته وفرمایل، اے زما خاونده، اے زما خاونده، ته څه سیز د جهاد د احد نه ایثار کړې؟ ستا معشوقا، ستا د ژوند ارزو تمنا د احد میدان کې ولاړ دی. تا چې په چا باندې ځان او مال قربانولو، هغه د احد میدان کې ولاړ دی. ته په کور کې زما سره خبرې کوې، ستا ضمیر دا خبره څنګه برداشت کوي؟ ستا ذهن دا خبره څنګه برداشت کوي؟ حضرت عمرو بن جموح رضی الله عنه مبارک خپلې بیبي ته خپلې خپې باندې اشاره وکړه، ورته وفرمایل، اے زما ټبره، زما دی په رب ذوالجلال قسم وی چې کله رحمت للعالمین د مسجد نبوي شریف نه روانېدلو، کله چې دا قای نامدار سره زما واړه بچي روانېدل، نو ما خپلې خپې ته ولیدله. ومې ویل چې یا رب العالمینا، کاشک زما خپه جوړه وی، زه به نن دا قای نامدار جناب محمد رسول الله په مینې او محبت کې د احد میدان کې جنګېدلی. بی بی ورته وفرمایل، اے خاونده، دا خو ضروري خبره نه ده چې ستا د خپه معذوره وي او د احد میدان ته تللی نشي. دومره خو کولی شي چې رحمت للعالمین د کوم اس نه راښکته شي، نو د رحمت للعالمین اس به د ګرد احد نه پاکي. دا خو دې کولی شو. دا ورته نه و چې بچي دې تللي کمې وکړه ولګېږي زخمي شي ابغه کې راوړې نه. بیا ورته وفرمایل، اے زما خاونده، کلا قای نامدار رحمت للعالمین جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د احد میدان کې را روان وی، زمکه باندې تینه سپری وزي، نو چې هغه راښکته کېږي ته به ورته په لاس کې ورکي. بیبي ته وفرمایل، اے زما بیبي، زما توره راواخله. عمرو بن جموح رضی الله تعالی عنه قبلې ته مخ واړولو، درشل کې ولاړ دی، اواز کوي، یا رب العالمینا، اے زما رب خدایا، ما خپل اهل تا یا الله بے ما د احد میدان نه مراولا، یا رب العالمین ما د احد میدان کی قبول کا، یا الله ما د احد میدان نه بهر مراولا. عمرو بن جموح روان دی د احد میدان ته ورسیدلو، دو زامن مخې ته راغلل، ورته وی، اے بابا جانا، اے زمون ګرانه پلاره، د احد میدان دی، خالد ابن ولید میدان ته راغلی دی، ابو سفیان راغلی دی، تمام مشرکین مکه 3000 فوجونه راغلی دی، و بابا جانا ستا معذوره خلق ستا په شان دی، د احد میدان کې جنګېدلی نشي. یو بچی ورته راغی، لاس دې چاپی رکو، ورته وی، بابا جان دلته کینا. ورته وی، اے بچوړیا، ماته جناب محمد رسول الله خایا، رحمت للعالمین یو لرزه کې ولاړ دی. عمرو بن جموح د دو زامنو تپوس نکی، دو خو میلاو شو. ای ورور ورته وفرمایل، ورته وی، اے بابا جانا، اے زما ګرانه پلاره، زما یو ورور په توره باندې لګېدلی دی، خپې باندې زما رور زخمی دی، هغلته پروت دی. کم خلق چې ته ګورې دا زما د ورور نه تاو دي. عمرو بن جموح ورته وفرمایل، اے بچوړیا، ستا ورور ډېر بختور دی چې د احد میدان کې الله وینه قبول کړلا، خو ماته جناب محمد رسول الله وخایا، ماته رحمت للعالمین وخایا،
بچے میں دے بختاور دے چا اللہ دخپی وین قبول کرا خپل خپی تے بیر تا کور کوئی افسوس صد افسوس پا ما باندے کہ زما خپا جوڑا وے نن با دا جناب رسول اللہ دولان دے زجنگی دلے وے بچی اب رور دے اللہ دے ورتا دغا وین تو ایدل قبول و منظور فرمائی خو ما تا زما قاو مولا و خایا عمر بن جموح رضی اللہ تعالی عنہ چی کل روانی دلو آغ بچی پا درد حالات کی آواز کئی اے زما گران و رو ران زما وقت دا پلار آواز را آغے غالباً چی پلار می پا مازور اخ پا احد میدان تر آغے ورطوی اے زما گران و رو ران تا چکم آواز اوری دلے دا یقیناً ستا دا بابا آواز دے خوی دا زما دا بابا آواز دے وی زما دا حال نم خبر نکو اگه ورتو فرمائیل بالکلم خبر کو خواغیو آواز کئی چه ماتا قائن عمدار او خایا اگه دا سی مینه کرا غلی چه ستا مینه تینا حیر دا صحابہ صحابو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زما صحابہ دا کمی قربانی دا میدان نتختی دلی دا عمر بن جموح رضی اللہ عنہ قربانی قسم پا خودے سڑے ذہن اور باندی کار پری دی ستا دی پا میدانی جنگ کی ستا بچے پا وینو رنگ رنگ وی او تا دی دخپل محبوب پا مینہ کی گرز را گرزے ما تخپل جانانو خائی ما تخپل آقا و مولاو خائی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا چا اطلاع و رسولا ورتوی فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ دا مخامخ ڈالا چی گوری دا عمر بن جموح دے نبی پاکو فرمائیل دی خود سلور زامن راغلی دی سلور زامن راغلی دی اے صحابی کرامو عمر بن جموح دو آیا چی واپس لارش پکم اوخا چی تسور راغلے پاغے باندے سورش واپس کور تلارش زکستاخ پا معذور دان خدا ناخستا طالب تکلیف و رسیگی عمر بن جموح پا جڑا شوی فرمائی لیا رسول اللہ یا حبیب اللہ واللہ کز منافق ما ما خستا پا ذات باندے و دا اللہ پا وحدانیت ایمان نراوڑے دیں و محبوبا کہ جبرائیل علیہ السلام زما بارک وحی راوڑی وی چا عمر بن جموح دا میدان نا اوباسا یا رسول اللہ نزچیر تلار شما ما باندی خود مدنیز مکت نور شویدے محبوب میں فرمائی عمر بن جموح راو علیہ عمر بن جموح راو استو حضور علیہ السلام غاڑا ورکللا ورطوی اید شہید پلارا اید شہید پلارا ستاد زی روح دا پارا دلکنو ملائک راغلیو تولو ملائک استاد زوی روح واغستلو ودا اللہ کل بندہ ما استاد زوی روح لیدلو چی عرش مولا تلاللو آغ صحابی پس مکرا پریوتوی الحمدللہ الحمدللہ حمدن کسیران وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا عمر بن جموح پز مکرا پریوت لو پوچھو چھوئے اجڑ لو ویا رسول اللہ ستا پزڑ کی بداوی چی دی پخپل زوی باندی جاڑی واللہ کد زوی سوچ را سر دے ودا اللہ محبوبا کاش کا اللہ دد پزیز قبول کرے وے زوی بزما جنت کی اڑان دیوی زوی بزما پا شہیدانو کیوی او عمر بن جموح با معذورو کی چیتا پروتوی یا رسول اللہ دغخ پا لمعذور اخ پا می جڑائی بے پزمک باندی خلق لگولا او آواز کی یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم دا الفاظ ٹھولوئی
يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم لدينا بعد دعاء غواري چي يا الله دا اغا تسبيحات يا الله دا اغا ذكر دي چي ما اوكرلو يا الله دامي حضور عليه الصلاة والسلام دا بدر پا ميدان کی پا خيمة کی کرو يا الله پرشتیرالي فرمائي يا رسول الله الله اسغواري نو محبوب فرمائل يا الله دا مكي مشرکان تباكا سنا دي قريش حلاك يا الله فرشتي راغلي وي فرمائل يا رسول الله الله فرمائل ما دي دعا قبول كللا عمر بن جموح بجراشو يا الله اے رب کعبہ اے رب محمد الرسول اللہ اے دا کعبے ربا اے زماد جانان ربا کم الفاظ ما اویل خدایا خدایا ما دا احد میدان کی قبول کا عمر بن جموح رضی اللہ تعالی عنہ دا دو کون سردار کی نولو حضور علیہ الصلات والسلام دو خود میدان تراغے ہائی ناتار جنگ شروع دے صحابہ کرام گوری او خوان لیلی صحابہ دو خود میدان کی پرات دی ہی حضور علیہ الصلات والسلام تا خبر راغے اے دا اللہ محبوبہ حمزہ شہید چلو آغا حمزہ چی رضای ورور دا جنابی رسول اللہ آغا حمزہ چی دا صحیبی تے مبارکی رو دلے ہو دا حضور علیہ السلام و سلام رضای مورو صحیبہ دا حضور علیہ السلام رضای مورو دا دا حمزہ مورو دا حمزہ مور او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مور دا دا یو خاندان نواد شوی حالا حالا دا نبی علیہ السلام و سلام یو طرف نچاچی ہم ہوا دا نبی علیہ السلام دا یو طرف نمور ہم ہوا رضائی او بل طرف نی دا مور خپل ہم ہوا نبی علیہ السلام سر بیڈیر مینہ کولا دا حمزہ رضی اللہ عنہ دلم تیور کرو او نبی پاک تیم تیور کرو نو دا خود دوال رضائی رونا ہم دی حضور علیہ السلام تا چا خبر رونو اے دا اللہ محبوبہ سید الشہدہ ستا کل اتر ستا پا لوان تر ستا پا قرآن و سنت مئین تر دنیا نلارو رحمتا للعالمین دعا و گختا انا للہ و انا الیہ راجعون او بیول یا اللہ دا احد روح یا اللہ دا احد دا احد دا میدان نتلی ارواح پا شمول دا حمزہ اللہ تور سر دا سمیلو شا چه ستا پلی دو دی خوشحال شی او دی پلی دو اللہ تا خوشحال شی تولو الحمدللہ اسی حضور نویل چه اے عمر بن جموحا ستا ورو ستا بچے دا سی مقام تا ارسی دو چی لکاو پریشتو ستا دا بچی روح استقبالیہ کو اسمان تا بوتلو اللہ جل جلالہ ہوتی راضی شو حضور علیہ السلام تا بل خبر راغے ورتوی اید اللہ محبوبا اید اللہ محبوبا رب ذوالجلال جل مجدو سلام فرمائی بعد سلامنا اللہ جل جلالہ فرمائل زما محبوب تو فرمایا چی کم صحابہ دو خود میدان ترالل ورطا او آیا چی اللہ دوی نرازی دوی دید اللہ نرازی شی حضور پاک آوازو کو عمر بن جموح تا او آیا چی اے عمر بن جموح یو صحابی را اولی گلو ورطوی خیمہ کی کینا اللہ در نرازی دے دا صحابی پا مندر آگے ویلی دل خیمہ شتا دے ہو عمر بن جموح پا کی پا نظر آنگے یو دو کسان زخمی حالات کی پرات دی دا نبی علیہ السلام بارکی تپوسکو بیدا ہوئی نا دی صحابی تپوسکو
چ عمرو بن جموح سشو وی ادا الله بندا عمرو بن جموح ته چکل خبر راغ یو आवाज کوون کی आवाज وکړلو چ قدمات محمد صلی الله علیه وسلم قد قتل محمد پتا کی سر قتل شو محمد الرسول الله الا اعظم بالله مرشو دا आवाज ووریدو زمن نم خیمه کی روحنا لاړل خو عمرو بن جموح په یو وخت په باندې د احد میدان ته تل نورې پته لګینا یو طرف ته چې صحابه کرام شهیدان کیږي د حضور علیہ السلام زړه دردیږي بل طرف ته د احد میدان کی یو هاي نا تار جوړ دی لو یو ویلا جوړ ده حضور پاک صلی الله علیه وسلم صحابه ورانی ولی ابو طلحه رضی الله عنه فرمایي حضور علیہ السلام د صحابه په گو باندې لاسونه مبارک اچولی خیمه تراغه حضور پاک ډوم به تاسو کو عمرو بن جموح سشو چا ورته ویلی یا رسول الله خو لاړو کم خو لاړو حضور پاک صلی الله علیه وسلم صحابه ته څنګه لاړو و یا رسول الله بس داسې منډکړه دا आवाज ووریدو چې رحمت للعالمین قتل کړی شو هغه یو आवाज کو چې یا الله هغه زمکه باندې دی عمرو بن جموح جون تیر نکی چې په کومه زمکه باندې د جانان سترګې نه ګوري صحابه خو صحابه دي دی وجه نه ما یو ملګرو ته خبره کوله ما ویل داسې چل دی چې د صحابه واقعات بیانوي صحابه خو د پیغمبر علیه الصلات وسلام یوازې صحابه نه دي کنه چې ګنې یوازې ملګري پاتې شوي نه هغه انتهایی د قربانی ظهور د رحمت للعالمین د وړاندې کړی قسم په خدای که سړی په ذهن کې راځي علم کې خو نه په ذهن کې نه راځي چې خدای دا لا څرنګه خلقو الله دا څرنګه انسانانو عمرو بن جموح رضی الله عنه وایي موږ وکتلو چې داسې لاړو ګرد کې منډې والې غبار کې څو پورې چې زموږ نظر لګېدو خو لیدلو هم بیا مو نه دی لیدلی یو ځل خالد بن ولید رضی الله عنه چې ایمان راوړو دا لوی صحابي دی بیا لوی شان الله ورکړی دی بیا واقعه بیانوله د احد میدان کې تاسو ولیدل خالد بن ولید په سترګو باندې اوښکې راغلی وی جړل رحمت للعالمین ته مخامخ ناست دی ورته وی فداک ابی و امی یا رسول الله اے محبوبا زما مور او پلار دي تا نه قربان شي کله چې د احد میدان ته عمرو بن جموح راغ ما ورته آواز وکړو اے عمرو بن جموح ستا خپه معذوره ده اے د الله بنده مخې ته مه راځه نن خطرناک جنگ دی یو بچی دیم شهید شوی دی زمونږ د لاسه مړ شلو ته به میدان کې څنګه ولاړ وای ما ته ویل چې اے خالد ابن ولیدا اے خالد ابن ولیدا که زما خپه ګوډه ده خپه مې معذوره ده خو زما دی په رب ذوالجلال قسم وي چې زما زړه معذوره نه دی دې طرف نه ورباندې یو کس راغی د غش ګسارې ورباندې وکړلو دې په دې ځای باندې ولګېدلو د یو غشي سره په دې ځمکه باندې یو آواز وکړو چې یا الله خدایا د احد میدان زما خوښ دی خدایا د حشر په ورځ مې دې میدان نه پاسوا خالد ابن ولید فرمایل زما دې پر رب ذوالجلال قسم وي ما به ایمان راوړو یا نه لیکن د دې صحابي دی آواز زما په زړه کې د ایمان ډیوه بله کړله چې د پیغمبر صحابه دومره د الله په دین قربان دي دی وخت کې سړی وي کم ځای زما بچی مړ دی نو هغه ځان وباسي دی غریب خو څه نه شو کولی د احد میدان کې صرف دومره وکړلی شو چې وایي دې یو کاڼی راواغستو او په ډېر تیزۍ سره یې کاڼی وغورځولو یو مشرک د مکې نه راغلی و د هغې د خپې دینوک ته اثر ورسېدلو علماو لیکلي دي سیرت ابن هشام وایي دقې مشرک ته بیا د دې د ګوتې نه تکلیف پیدا شو تر دې چې د دې نه ورته سخته بیماري ولګېدله
او پسمه کې به چې دا خپ کې خودله نو زړه به ورسره دردېدلو یو حکیم ورته ویل چې ستا د خپې زخم خو نشته هسې دومره چغې وخې هغې ویل والله په دې د عمرو بن جموح کاڼی لګېدلی زما د پرب ذوالجلال قسم وي چې په ځمکه باندې ولګوم د دې ځمکې نه یو قسم د غشي زما د سینې ته را ورسېږي که دا غشي تاسې لیدلی دا یو یو غش دا تقریبا اویا ګزه اوږد دی زما په دې زړه کې بیا داسې تاویږي را تاویږي دننه دا عمر بن جموح په کاڼی کې الله دومره اثر اچولی و عزیزانو عمر بن جموح رضی الله عنه شهید شو احد میدان ته کله چې ټول شهیدان محفوظ شو بیبی راغله دی چې کله راغله نو نبی پاک صلی الله علیه وسلم چا ورته ویلی د عمر بن جموح ټبر راغی وای او وای ښا ډارې کې راولی یوې خیمې ته د خاوند او د زوی مړی ورته مخایې یو منافق ورته مخې ته راغی ورته وای د عمر بن جموح ټبره ته په کومو سترګو میدان احد ته ځي ستا زوی شهید شوی دی ستا زوی وفات دی میړه دی وفات دی بل زوی دی زخمی دی دی ورته وفرمایل و بدبخته انسانه د جناب محمد رسول الله حال را توایا دا قای نامدار په حال می خبره کا هغه ورته وی هغه روغ رمټ دی دی ورته ویل هاي کا زما سل زامن وی او سل واړه د جناب رسول الله په دین باندې قربان وی کا زما سل زامن وی سلواړه د قای نامدار نه چار چاپیره پراته وی او به وته فرمایل زما په دې باندې فخر دی چې ورځ د قیامت راشي یو طرف دبا زما زوی شهید یو آواز به وشي ای د شهید مورې راشه بل طرف نه به آواز راشي چې ای د شهید ټبر راشه او زه به ورته وفرمایم چې ماته دا دواړه مخایې خو د جناب رسول الله دیدار راته را نصیب کا حاجی محمد امین صاحب رحمت اللہ علیہ فرمائی د حشر میدان لب خلق خوشحال نه وی خلق بس دې لپاره سه خوشاله وی چې جنت ته به شهیدان لاړ شي او څوک به داسې وایي چې نیکان به جنت ته لاړ شي وایي زه به دې ته خوشحاله یم چې د رحمت للعالمین د جانان دیدن پکې وکم د حضور علیه الصلاۃ والسلام دیدن پکې وکم حضور پاک صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته خبر راغی چې د عمر بن جموح بی بی دا خبر وکړه نبی علیہ الصلات والسلام ویل مخ کې راولی بیا یې ورته مخه یې ګران کار دی شهیدان ټول دپن شو هغې ته وفرمایل ته څه کې په خپل خاوند باندې او خپل زوی باندې هغې ویل یا رسول الله زما یو باغ دی مدینه منوره کې په یو ګوټ کې به مې زوی خخ کم په بل ګوټ کې به مې خاوند خخ کم او د منځ باغ به زه د الله په لاره کې وقف کم یا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د باغ نه خلق میوې خوري ثواب زما خاوند ته رسیږي ثواب زما بچی ته رسیږي یا رسول الله دا مې ارمان دی نبی پاکو فرمایل ډیره ښه ده اوخه راولی اوخه راوسته په یو طرف باندې عمر بن جموح بار کو بل طرف ته بچه بار کو اوخه پاسه ولا چې کله اوخه پاسه ولا اوخه چې څو قدمه واغستل د احد میدان کې بیا راته وشوا بیا ور باندې زور شروع کو هلته بیا سم لاستا بیا نبی علیہ الصلات والسلام هغې اوخه ته او فرمایل عمر بن جموح کور ته ورسوا اوخه بیا پاسېدله چې د احد میدان نه څو قدمه واغستل بیا راته وشوا بیا هغه بیبی راغله او یا رسول الله اوخه نه ځي محبوب علیه الصلاة والسلام صحابه ته وفرمایل دا اوخه وسر روانه کوي چې کله اوخه روانه ولا یو صحابي اونی ولا پړی راښکلو بل صحابي ورته چوکه راواچوله اوخی آواز کو رحمت للعالمین ته فریاد کوي ورته وی ای د الله محبوبا ما ته دومره پرشتې مخې ته ولاړې دي خو د ټولو پرشتو مخې ته روح د عمر بن جموح ولاړ دی د عمر بن جموح روح راته آواز کوي چې دا مبوزه د ویلې چې الله ما د احد د میدان نه خدای واپس کور ته مراوله
دا دعا قبول شوی دا او خزک نزی چې دا د عمرو بن جموح دعا دا عمرو بن جموح رضی الله عنه او خچرا تا وکړه ډار کړاله د سید الشهدا حمزه رضی الله تعالی عنه لاش مبارک سره ادره دلا او مدغل ته چوشوا نبی علیہ الصلات والسلام تی عمرو بن جموح مړه او د هغه لاش هغه تراحکته کو نبی علیہ الصلات والسلام فرمایل الله رب العالمین دی په حنزله باندې د جنت پرشتي خوشاله کی نن د احد دا میدان نه داسې روحونه لاړل چې الله جل جلاله په د ځمکې د خلقو صفات کوي اے پرشتو وګورئ زما د پیغمبر عاشقانو څه قسمه قرباني ورکړه. حضرت جعفر رضی الله عنه دا د ربیع الاسلام د تره زوی دی، ډېر لوی شان الله ورکړی. یوه غزو کې دی ولاړ دی میدان کې، دا دومره لوی سړی دی. حضرت جعفر رضی اللہ عنہ تا نبی علیہ الصلات والسلام دعا کولا، دا دا علی سے برور دے، دا ابو طالب سے بزوئی دے، دا عبد المطلب سے ابن وسیع دے، دا دیر لوی شان اللہ ورکڑے، لوی مقام اللہ ورکڑے. دی پا یو موقع کی دا نبی علیہ الصلات والسلام مخی تراغے ورتو یا رسول اللہ دعا را تو گوڑا. نبی علیہ السلام ورته دعا وکړه چې یا الله د جعفر نه تر راضی شه او خدای جعفر ته نعم البدل ورکا. جعفر رضی الله تعالی عنہ ته خدای پاک سلور زامن ورکل. سلور زامنو کې د دې یو زوی نامه د عبدالله بن جعفر رضی الله عنہ، د دې اوه کاله عمر دی. نبی علیہ الصلات والسلام ته خبر راغی چې جعفر شهید شو رضی الله عنہ. نبی علیہ الصلات والسلام مبارک فرمایل جعفر شهید شو، آو حضور علیہ الصلات والسلام یو قجور ولاړ واغی ته لاس مبارک او لګولو او انتہائی اجڑل او بے فرمایل چې هاي جعفر رضی الله عنه دا هغه صحابی دی چې الله جل جلاله فرمایل چې جعفر په کوم لار لاړ شي پرشتي فخر کوي و یا الله په دې لار باندې جعفر تله دی. جعفر رضی الله عنه لاړو، نبی علیہ السلام اجڑل او ډیر انتہائی خپه شو. بے نبی علیہ السلام راغی کور ته، د دې خو بچی سلور زامن او پدیو کی مشر زوی عبداللہ رضی اللہ عنہ. نبی علیہ السلام ورته کور ته راغی تعزیت ته پارا، مړی چې اوشی تعزیت ته پارا مونږ او تاسو مسلمانان زو، هر یو مسلمان د بل مسلمان کور ته ځي. دا د نبی علیہ الصلات والسلام مسنونه طریقه ده. الله دې زمونږ او تاسو په زړه کې هغه درد او فکر پیدا کی، هغه درد او فکر راشي به انسان کې لوی انقلاب راځي. نبی علیہ الصلات والسلام دعویدار د سنت ډیر دی، خو د نبی علیہ السلام د سنت تابعدار کم دی، دعویدار ډیر دی. هر سړی وایي زما په قرآن او سنت باندې ځان قربان شه. یو مولانا صاحب هغه به چې ودرېدلو بله خبره به یې نه کوله، وایي چې مونږ او تاسو کې د پیغمبر اتباع نه وي، مونږ او تاسو کله مؤمنان نشو جوړېدلی. بیا یو ځل یې داسې خبره کوله، ما ورته رسو بیان ول، مولانا صاحب یقینا خبره دې مزیداره وکړه، ښکلې خبره دې وکړه. خو هسې مولوي صاحب ما ورته ځان ته ناست و، دا سنت ته څه ته وایې؟ سنت ته وایې څه ته؟ ما ویل په ایمان یو تا لور ته میراث ورکړی. وایي نه، ما ویل خو خبره هم دا ده که نه، وایي په پښتو کې خو دا بعضې رواجونه ما ویل پښتو په پسین لاوکا خپل رواج مه وړاندې کوه. د پیغمبر د سنتو دعوه مونږ او تاسې کوو سنتو باندې، لیکن چې کله د سنتو مسله راشي مونږ لور ته میراث نه ورکوو، بلکې لور مونږ داسې ګڼو چې هغه د پلار لور نه ده. ما ورته مال داسې چل دی چې کله ستا لور پیغله شوې ده په ایمان یې ووایه، تا د هغې دپاره د نکاح تلاش کړی چې یو ښه نیک سړی او دینداره سړی وګورم. نو ښه هغه لور هم ورکړې وه داسې یو سړي ته چې هغه په بینک کې منیجر و. نو ما ته موقع میلاو شوه، مال ما ته پته ده چې تا باندې د وراره جرګې وې، خو وراره دې غریب و، هغه محتاج و، عالم د قرآن و سنت و، او منیجر دې خوری و، هغه له دې ورکړه. ما ته بس څه ممبر باندې چې قرآن و سنت اتباع و قرآن و سنت دې ته وایي چې بس ما ته صرف په مقبره کې ودرېږو چې که چا د جنازې نه بعد دعا وکړه نو سړی کافر شو او دا سړی مشرک شو، او که چا د سنتو نه بعد دعا وکړه نو دا سړی مشرک شو. نه رونو، سنت یو دغې ته وایي چې د پیغمبر علیه السلام مطالبه د صحابو نه د مال راغله، نو مال یې ورکولو او هغه تربیت صحابو ته حاصل شو چې بیا انتهایی د قربانۍ کم مثال به سړی بیان کی. نبی علیه السلام دی وکلن صحابي ته راغی، ځان ته رانږدې کړو، ټول لورونه یې راوستل، ورته وایي بچیانو مه جاړئ، که جعفر لاړو الله جل جلاله جنت ته ورسولو. ټولو بچیانو ورله تسلی ورکړله، وایي یا رسول الله زمونږ پلار ښه ده چې ستا په ژوند باندې لاړو، مونږ ته ته خدای پلار کړلې، څه معنا؟ د خپل پلار مینه دې راکړه. نبی پاک صلی الله علیه وسلم عبدالله ته نصیحت وکړو چې بچیا د پلار په قدم باندې به قدم ږدې.
رمبه وصیت داو ته چې دیو عالم کور تلار شي نو د عالم زوی تپوس د عالم بیمار پرسی تراله نو ته بچی ته وایا چې ستا پلار دیندارو په قران او سنت عاشقو ورې کوشش کوه چې د خپل پلار قدم پرې نه دی نن وخت کې وای وای مخکینی نه پوهیدل امام ابو حنیفه رحمت الله علیه استاد وفات شو امام صاحب رحمت الله علیه راغه وی جلل چا ورته ویل د الله بنده ولی دومره جاړي وای ولا د علم جنازه وتلا علم لارو چا ورته ویل د خدای بنده د نعمان بن ثابت غوندې سره موجود دی دای خودلو هغه په جڑا شو وای افسوس هم داده چې اوس په خلق په نعمان بن ثابت باندې دومره تکیا کوي هغه وای چې زمانی د رسول الله تکم نږدې خلقو هغه ډیر پاک خلقو زه خداغین لګ لری ما نن زمانه کې خلق وای وای اغوی نه پویدل نعمان بن ثابت خو یو مولاو امام شافعی خو یو مولاو امام مالک خو یو مولاو مولاو لیکن مولا ستا او زما پشان دی نه هغه مولاو چې الله جل جلاله به شپه کې داسې رضا کو چې الله جل جلاله ورته په خوب کې زیری ور نصیب کړل جنت ته مبارک شاه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه یو د پاسا سل کرت الله جل جلاله سره ملاقات شوه دی او په هر کرت ورته ویل فرمایلی چې تا نظر عظیما زستا په اعمال خوشاله یم امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه د لوی مذهب امام دی یو کم سل کرت الله اولیدو یا الله کم داز الله اولیدل تپوس بدر نو کم چې خدای تپسه خوشالېږي امام احمد بن حنبل خوب کې الله جل جلاله ملاقات شو رب تپسه خوشالېږي الله ورته ویل د کتاب د قران په تلاوت باندې خوشالېږي امامان موتا قسم په خدای کې امټه کې زمونږ یو مولوی صاحب هغه ویل وای دا امیان بازو خوبونه ګوري من وی قسم دغه چرګزی بابا ام لیدلې من خو اوسه پوری خپل نیکم لانه لیدلې هغه د الله سره ملاقاتونه کېدل نن د زما په شان ته خور پړه کوئی په خانی مولیان نه پویدل موتا سه پویګو موتا خو مترجمین او ته مترجمین او د بل د کتاب ترجمه ته ګورو او دا غین علم خلق ته خو اخو داس عالمانو امام ابو حنیفه ته سره راغې ورته وی جماعت او مسله راغلې دا وی سم مسله دا وی مسله دا چې ما خپل خزه سره جګړه راغله او خپل خځه ته ویل د شپې چې ته په ما باندې طلاق یې د سار د اذانه پورې کته ما سره ما د سره خبرې وکړې ته په ما باندې طلاق یې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته وای وای څه خبره نه ده خدا هغه سره چې امام صاحب بس به خبرې کولې اره به خپل کولې امام ابو حنیفه نعمان بن ثابت سم ولاده الله په مسله را وستا ټول شپه ور باندې تیر شو سبا خزل به ورنه زی شو خزي شابه زر کوا صبح صادق برا او خجما سره خبره وکا اغه ویل نه خاوندا ته په ما څنګه وزه د تانه څنګه خبره ختمه ده خبره ما بری نه کو اشاره به سره خبره کول په اشاره باندې دخلی خبره باندې خو طلاق مړ تر دې پوره چې خزا باندې مکمل شپه تیر شو شپړه را تیر شولا دین الله را پاره خطا شو امام ابو حنیفه پس دا سره راغه دروازه ورته والا ورته وی نیمه شپه دا سلسل لیل داخليږي خاون وتوي خزرته دا خبره کړی دا اوس بسږي کدا خزر باندې طلاق شي اغه ورته ویلې زز درزم ته پروا مه ساته امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته اغه به ور پس راغه وی کله برازي شپه خو لاړه تیر شو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه زان ور اور سوالو د دې کور خاصره وړو کې جمعاتو دیوال ته ادر دلو اذان وکو او د اذان نه بعد ویلې الصلاه خیر من النوم خزه په خاون لاس کې خودو وې زه خاوندا خدای در نه خلاص کړم بس مولا اذان وکو زما استانی کا ختم شولا هغه په منډه راغ امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته ویل دا خو خلاص شولا هغه ورته ویلې خدای دې پهلوان مور کا شپلا ټوله پرته ده دا خو سلسل لیل دی سار اذان ته بیا مې یو غنټه شته دي تا پښپا کې ور سره خبرې وکړې خپل خزه دې مبارک شه او ور پسې واپس راغې ورته وی بیبي دا خو د تهجد او اذانو د شپې اذان خلا پاتې دي وې دا شل به امام ابو حنیفه خو دلې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ارچا ته معلومو هغه داسې علم الله ور کړو خدای په نن وخت زما او استاد پشان دي خور پړق راو چتیږي مذهب لس ضرورت ته اتباع د سنت او د قران ورته ته په ایمانی وای دا کم تفسیر ترجمه چتهګه دا تفسیر چالي کله دا د چا ترجمه ده نو تا ته وای دا د پلان کې امام ورته هغه سوکو هغه خپل مقلد وي ابه دی امام تقلید به کړی وي به هر حال عزیزانو ما غرض داو عبد الله بن جعفر رضی اللہ عنہ ته نبی علیہ السلام فرمایل اے دا اللہ محبوبہ زبا بالکل د خپل پلار د قدم نه قدم اخوانک دم دا زما وعده ده نبی علیہ الصلات والسلام ورته دعا وکړه
جعفر زوی عبدالله رضی الله تعالی عنه دا عبدالله بن جعفر دمر سخید زمانه دمر شان الله ورکو ولس کال عمر ده حضرت زبیر رضی الله عنه ورتراغه ورتوی چی زما پلار وفات کیدلو اغی ماته نصیحت کړه ده و یسوی و یستا په پلار باندې دولک اشرفی دی جعفر رضی الله باندې دولک اشرفی دی زما پلار چې وفات کیدلو ماته خطر کړه اغه ورتویل ډیره خدا زده سید بچیم زده جعفر زویم او جعفر تا د اسلام مبارکی جناب رسول الله ور کړلا من خاندان رسول د چا خرص په ځان نه پریدو ګیر دې ور تلاس کو او الحمدلله سبا ذات مراشا زه به تاته داغی چې کم دې سو پیسې د ما په پلار باندې قرضې چا غدر کما او ستا قرض د پلار ادا شي دا لاړو واپس کور تلاړو چې کله لاړو نو ویلې د کاغذونه په کاغذونو کې دا و چې د جعفر بن ابي طالب رضی الله عنه په ما باندې دولک اشرفی دي خط کې داسې لیکلی شي واپس راغی ورته په منډه باندې ورته وی اے د الله بندا خبر بالعکس را لا والله العظیم په زما پلار باندې ستا د پلار روپی وی دولک اشرفی دي عبدالله بن جعفر ورته په جړا شو ورته وی د خاندان رسول عدد دا دے چې کله دا وی پچا باندې پیسې پاتې شي به ته غواړي نه ما در بخلی دي اور تو اے دا الله بندا من دومره مال دولت لرو من ستا سے مال ځان ته نه قبض کو بس به در تر وړم چې چاله دی خوخي چاته ورکا سار اغه پیسې رالی عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالی عنہ خاندان راجم کو وی ویل دا زما د پلار خزانه دا دا زما د پلار دولت ته زپ دی باندې او کار کوم کتا سی ته منظور وی اغه ورته ویل ډیر خدا ورته ویل زپ دی باندې اسم کا اخلما یو روایت دا چې پدی باندې اسم کا واغستلا بل روایت دا چې نا داسمه کې چې کوم اغستلا دا د پدی پیسو وانه غستا بلکې هغه ور تراغه ورته و فرمایل چې زما د پلار یو زما کدا او تاسو سره نه زیدا اگر چې شاړه دا ته ورته سګرا ولا هغه به بیا کی پدی پیسو کې والا اچ ورته کسرا وستو هغه ول دا یو نیم لک روپو زما کدا هغه ورته و فرمایل زه پر راضی ما په 2 لک روپي باندې واغ سلامات منظور ده چا ورته ویل او عبد الله ستا د پلار پیسې دي تا سره سلور وړو نور شریک دي دی باندې داس مکمال دا وبن لري او کوم مزمکه چې وبن نه لري هغه قیامت دومره نه وي دې سره خوا کې دوه بو لازم کدا دا هغه دومره قیامت ته دي دومره قیامت ته هغه ورته ویل د خدای بنده ما واغستا تاسو ته نه زی جانماز را واغستو غلام ته وي ما ته جانماز واچوا د زمکه په مین باندې جانماز خور کو عبد الله بن جعفر الله ته ادره دلو دومره اوګد منځ وکو او دا غینه بعد خپل غلام ته ویل اے غلامان اے نوکرا د مسلمان دي زرا وکنان کله چې زه سو غزرا او کنستو د خدای په قدرت سره سل غزا او الله بررا او خي جولي او الله رب العالمین شا لازم کټول چې کم دے د ابولا اندرا وستا ټول اسما ک الله د ابولا اندرا وستا عبد الله بن جعفر ورته وای تاسو ول چې وبونښتا نو وب خو په دې اسما ک باندې نه وی لاندې خو وی دغه خدای د چې ما دا وقف کړه الله د اسما ک نه وب بررا او وستلې او به او فرمایل ما مې د پلار نه ماشوم توپ کې اوریدلې چې څوک د الله په لار کې ورکړه کوي خدای به ورته تش میدان نه خزانه رو باسي دا د جعفر د عبد الله بن جعفر قول دی چې څوک د خدای په لار ورکړه کوي د الله په مینه کې پیسې لګي خدای په قاعده دا دا قانوني دا دی چې خدای ورته زمکه شاړه هغه د خزانه زمکه وګرځي عبد الله بن جعفر ویل یا الله زما یو دعا د خدایا دا زمکه چې کوم ماته چا راکړل د پلار په قرض کې خدای ما خپل پلار ته ور وبخلا یا الله زما پلار د پاره قبول کا د دینه چې څومره خلق پسلونه وړي خدایا دا پسلونه قبول کا وای عبد الله بن جعفر به بیان کولو هغه ویل چې زما د خدای په ذات قسم وي څوک به د سخا د خدای په لار کې د ورکړي هغه نتیجه په آخرت کې ګوري خو عبدالله بن جعفر ته الله په تش میدان باندې وښودله عزیزانو صحابه کرامو د الله په ذات یقینو عبدالله بن جعفر بیان کولو چا دې تپوس کو ته په دې باندې د خپل پلار قول مو پیش کوا په دې قول د رسول الله پیش کا هغه ویل والله
پدے بانے ما سر قول دا رسول اللہ موجود دے دا جزکم قول پیش کوم دا زما پلار نقل کرے دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا. نو عزیزانو قرض میں دا دے چی دا اللہ پا مینہ کی دا اللہ پا مینہ کی مال صحابو ورکو نو اللہ ویل رضی اللہ عنہ ورزو عنہ صحابو دا اللہ پا مینہ کی زان قربان کو صحابہ کرامو تا اللہ پاک دے لوی عزت ورکڑے دا صحابہ کرامو سر مینہ دا د ځان مینا دا د ایمان حصہ او دا د ځان د پاره سعادت ګڼل پکار دی. یو چا خوب لیدلې دا غي تعبیروم داده چې هر د پیغمبر علی السلام صحابي سره وګوري نو د دې به څومره مقام وي. بعد د دې تعبیر عمدغه تعبیر دی چې دا کم ستا په ذهن کې د صحابه سره مینه ده. خدای دې موږ له صحابه خوب کرا ولي. صحابه لوی شان خاوندان دي. یو عالم خوب لیدلو نمی درته نالم نبی پاک صلی الله علیه وسلم په روزه کې وای خوب ګوره مچې روټۍ ټیم دی او دا نبی علیه الصلاة والسلام هم ناست دی او د هغې دوه صحابه هم ناست عمر او ابوبکر رضی الله تعالی عنهما او دې طرف ته علی رضی الله عنه ناست دی او دې خوا عثمان ذی النورین رضی الله عنه ناست دی. وای د هغې تما طعام برابر کو روټۍ هم ورته برابروله بیا هغوی لاسونه وینځل په هغه لوښو کې ورته ما اوبه اچولې بیا هغه اوبه ما اوسکلې د دې وایي څه تعبیر دی. تعبیر خو ډېر مزیدار تعبیر دی. تعبیر دا دی چې الله جل جلاله به د حضور پاک په علم و حدیث کې به الله پاک درته شان در نصیب کی او انشاءالله مرګ به دې با ایمان وي ځکه چې تا دا اوبه په دې نه څکلې چې خدای دا د پیغمبر علیه السلام د لاس اوبه دي دا د صحابو د لاس اوبه دي نو دا چې خېټې ته لاړې شي الله په دې خېټه باندې د جهنم اور حراموي. وینه څنګه سیز دی د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک ته چې حجامه وشوه نو یو صحابي هغه وینه مبارکه چې په حجامه کې جمع شوې وه هغه یې تویوله حجام والا صاحب د حجام ابل کسر تراغ لاس ورته اونیولو دړي تلارو وینه مبارک په اوس کلا نبی علیہ السلام ته چاوي لاغه ول پدې باندې به خدای د جهنم اور حرام کی. دارنګ حضور علیہ الصلات والسلام سره د مینې او محبت حصول لپاره درو شریف ډیر وای او دویم د صحابه مبارکي د چا خبره ممانی د امامانو مبارکي د چا خبره ممانی د خپل زړو علماء او عقیده سور لس کال وړاندې موږ ته عقیده را روانه ده الحمدلله ډیر روغه او پاک او خسته عقیده ده په ما غي باندې تلل پکار دي ان شاء الله کما او تا پاغي بدګمانه شو الله بر ناراض شي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين دعاء الله العالمين خدای زمون د ټولو گناهونه معاف کی. یا رب کریم الله د حضرت عبدالله بن جعفر رضی الله عنه په شان ته الله سخا والا زړه را نصیب کی. الله د حضرت عمر بن جموح په شان ته د عشق والا زړه را نصیب کی. الله د عمر بن جموح د بیبی په شان ته الله زمون د بیبیانو صفات برابر کی. یا رب العالمین خدایا د نبی علیہ السلام د وخت زنانه الله د جنت زیر براتلل د نبی علیہ السلام د وخت زنانو تبا د جنت زیر راتلل. خدای نن زمونږ ځوانان هغه بیلار دي الله ته پلار کی. خدای بی بیان بیلار دي ته پلار کی. الله کریما زمونږ سپنګری یا الله تقوا سره مینه پیدا کی. یا الله خپل رضا سره مینه پیدا کی. دعا وکي زمونږه یو ورو داغي انګور په اسپیټال کې او بیمار دعا ورته وغواړي. رب العالمین خدایا څومره بیماران چې دي الله څومره بیماران چې د هر قسم نه دي رب العالمین خدای ټولو بیمارانو ته رب العالمین صحت کامله عاجله ورنصیب کی. الہ العالمین خدای دا د جمعې مبارکې ورځ ده. الله نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د خطبې نه وړاندې دعا قبلیږي نو موږ په غنیت باندې دعا غواړو. خدایا زمونږ دعاګانې قبولې کا. څوک بیماران دي شفا کامله عاجله ورنصیب کا. الله څوک قرضاران دي الله د قرضونو نه اخلاص کی. رب العالمین خدایا زمونږ د ټولو یا الله موږ د پاره خپلې د رحمت او د سخا خزانې کولاو کی. یا الله موږ د هدایت دروازې کولاو کی. دعا وکړي په اخلاص باندې الله د امت د هدایت فیصله وفرمایي. الله امت د هدایت دروازې کولاو کی. رب العالمین اهل کفر ته اسلام نصیب کی. الله کم کفار چې هغوی په هدایت باندې په تقدیر کې هغوی ته هدایت نشته مسلمانان د هغوی د شر نه محفوظ کی. دعا وکړي رب العالمین زمونږ د مدرسه او ټول دینی مدارس الله کامیاب کی. امت کې الله اتفاق او اتحاد راولي. خدای موږ د خپلو امامانو د ائمو اربعو د هغوی ادب او اکرام را نصیب کی. د علماو اکرام او مینه را نصیب کی. الله موږ د هر قسم بې ادبۍ نه وساتي. څومره دوستان الله د لرې او نږدې نه راغلي خدایا ټولو ته جزای خیر ور نصیب کی. یا الله زمونږ د ټولو په آخر وخت کې دا کلمه نصیب کی لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله